یو ټیم کې د اسلام یو توانا اواز اوچت شو نو چېرته ځان له چې ناستې دعا خو ورته وکړه چې خدای د بې سر و سامانۍ په حالت کې د وخت د ظالمانو سره ډغرې وي د وخت د جابرانو په مقابله کې دي او بې سر و سامانۍ حالت کې دي قسم درته خورم چې ما ته کله په ډي آی خان جیل کې په چټۍ کې دننه ملازم خبر راوړه چې ستاسو اووه کسان شهیدان شوي دي او کاروان لا په لاهور کې پروت دی په سلونو زخمیان دي او ډېر لوی ظلم شروع دی بره د هلیکاپټرو نه پیشلنګ شروع دی او ډېر لوی تکلیف سره مخامخ دي نو ما دننه الله جل جلاله ته بل خو لاس کې هېڅ هم نه نه راوتی شو نه مو څه بل څه کولی شو نو ما دننه الله جل جلاله ته فریاد شروع کړ زه په سجده باندې پرېوتم ما وی یا الله دا خو د دین دومره توانا اواز ډېر وخت پس اوچت شو دا خو د یو ډېر اوږدې خاموشۍ نه پس ډېر خلک داسې دي که هغې وایي یعنې سنت و جماعت چې و دا قرآن و مونږ به هر چا ته وایي چې قرآن دی اوس یو داسې جماعت راغی زمونږ په خولو باندې پابندي ولګېده مونږ دا نه شو ویلی چې قرآن دی نو دا څومره د افسوس خبره ده ته یو موټې خاوره راواله او په دغې خوله کې واچوه چې په کوم نوم باندې خلک ستا لاسونه ښکلوي د هغې اهل سنت و جماعت مان وساته حضرت امام خادم حسین رضی رحمت الله تعالی علیه قسم د ما جیل کې هغه خلک وکتل چې د شرک نه کومه فتوی په موږ نه ده لګولې او د مشرک نه کمې موږ ته نه دي کتلې په ایمان درته وایي خوب کوله به راتلل او لاسونه به یې ښکلول وی بیا فرین شه په دغې بابا باندې چې په داسې مشن باندې ولګولی په داسې مشن باندې چې نه ټول عالم په هغې باندې چې کوم دی فخر کوي یا رسول الله لبیک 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 یا رسول د وینې اثر دی د خپل محبوب علیه السلام د عزت او د ناموس خبره تاسو یقین وکړئ دلته په ما باندې عجیبه کیفیت راځي زه بیان نشم کولی د محبوب علیه السلام د عزت او د ناموس خبره ده قسم درته خورم چې هغې قلندر فرمایلی و چې کم از کم لاس کې چې کوم دې توره نشي نیولی نو د شپې دعاګانې په ورله کولی شئ چې خدای پاکه د بې سر و سامانۍ حالت کې دي که دا آواز دباو شو زه درته قسم خورم دا هر چا تسلیم کړې ده که دې دا آواز دباو کړی و تاسو یقین وکړئ که په سل کاله کې بیا د اسلام دپاره چا آواز پورته کړی وي په یو سل کاله کې بیا د حضور د عزت او د ناموس لپاره په دې انداز څوک میدان کې راوتلی وي د مشرف دور نه خو په دې ملک کې د لادینیت یو بیل بنیاد ایښودی شوی هغې خو غوښتله ده چې دا وطن داسې شي چې صرف په نوم باندې به کلمه د لا اله به وایي نور چې مونږ باقي څه کوو دا په ختم نبوت حلفنامه کې ترمیم کېده دا څه لګېده نن ته چې کوم دی په هر ځای کې ودرېږې د پنځوسو شهداو جواب به څوک ورکوي نو ما بیا خو تپوس د هغې خلکو نه وکړه چې د لاهور په ځمکو باندې د 10,000 خلکو وینه تویه شوې ده 10,000 کسانو قرباني ورکړې ده او څه دپاره یې ورکړې ده د دې دپاره یې ورکړې وه چې ظفرالله قادیاني وزیر خارجه وایي دا دې د خپلې عهدې نه لرې شي 10,000 کسان قربان شو وزیر خارجه په خپله عهده باندې براجمان وزیر خارجه لرې نه شو 10,000 کسانو قرباني ورکړه وزیر خارجه په خپل ځای باندې مګر نن چې کوم دی په فخر وی نن ځان په فخر باندې وی چې د 10,000 کسانو قرباني وه د قادیانیت ته یو پیغام و چې موږ هر څه برداشت کولی شو د خپل جانان سره بې وفایي نه شو برداشت کولی د هغه په ختم نبوت حمله نه شو برداشت کولی ما ویل د هغې 10,000 حساب بیا ورکړه چې په هغې باندې ته فخر کوې د دې د حساب نه تا ته ضرورت شته نه ما ته ضرورت شته چې د چا دپاره یې خپله وینه تویه کړې ده د هغوی دربار ته رسېدلي دي صله به مغه ورکوي بدله به مغه ورکوي نه ما تا ته ضرورت شته چې چا د حضور د در د خاورو نه ځان قربان کړی د هغوی د حضور دربار ته رسېدلي